اسمان ته موږ روان یو شارجې ایرپورټ نه او دې اوبو ته وګوره په کمه کمره وي دا ډېر زیات ګندګي دي اوبو ته وګوره که نه هغه بیا راوړه خلک دې اوبو لکه دا امارات روډ دی ښه دا د تلیفون da vorrei dai cari tu vorrei so era di tu vorrei